ده تراب ده مرگ وسیت په غور واوره د دې کلو او ښاریو پوښتنه وکړه او د اټک د سیند په غاړه غاړه ولاړ سه د خټکو یوسفزو پوښتنه وکړه په قلار قلار مې یوسه سوابۍ ته د یوسف او شیربانو پوښتنه وکړه او جنازه مې ملکانو په سوکو کیږده د ممندو او باجوړو پوښتنه وکړه او په مزه مزه مې کوسکه اشنغر ته په مردان کې د کوسو پوښتنه وکړه او زه خلیل او داوسي په ما خبر کړه د آدم او د درخو پوښتنه وکړه پېښور دره کوهاټ در مهیر نشي د هنګو د دعاو پوښتنه وکړه او زه پټن زما د مرګ یوه ټپشه د میرلي د ورشو پوښتنه وکړه او چې د دغو مازدیګر در مهیر نشي د وزیرو او بنوڅو پوښتنه وکړه چې د کوټې او چمن په لاره ولاړ سي د کاکړو د پټکو پوښتنه وکړه او بیا په بیړه بیړه راشه کوربې خور ته د هغې د سرو لاسو پوښتنه وکړه او هلته زما د ادبي سنګر یاران دي په صده کې د هغو پوښتنه وکړه او زه بنګه خالي شرزه یو یورګزو ته د توتکي د چنارو پوښتنه وکړه او د تیرا په تورو غرونو به راواوړي د خیبر د اپریدو پوښتنه وکړه د خاطر د خاطرو به خاطر وکړي د خاطر د خاطرو به خاطر وکړي د حمزه د تاترو پوښتنه وکړه او د شلمان په جګو سکو سلام وایه په شلمان کې د تپو پوښتنه وکړه او ازارنه او باسول نه چې ورتېر سي په ډاګو کې د خیمو پوښتنه وکړه نارنج ګل به د پکې هرول کې کیک د ننګرهار کې د باغو پوښتنه وکړه او د ملنګ یو څو اشعار به چاته یاد وي اخوا دیخوا د بانډو پوښتنه وکړه د کونړ په سردارو جرګه جرګه شه د بهسودو درنګو پوښتنه وکړه د کونړ په سردارو جرګه جرګه شه د بهسودو درنګو پوښتنه وکړه او په لغمان کې مهترلام بابا بابا زیارت دی په لغمان کې مهترلام بابا زیارت دی او مازیګر د پیرګړو پوښتنه وکړه او سرشایی پا چراغام در نهیر نشی چپریهار که در داگو پختن او که در کپن پتکه می کوک پا سر را کیک در بیا ورچه در خویانو پختن او که در تورغر او در سرود پلوی علار در نهری نهری پروجو پختن او که وطنه شنلو پتا پا مخوره که در سرگری در وخو پختن او که توقف بی جنازه در پار وقت در دوار غاری در مرچو پختن او که تر هغو مې خړو خاورو کې لیت نه کې د پرېوتو دیوالو پوښتنه وکړو په ما خاورې کړه امبار چې ډز وانه ورم په مزار مې د ډېوو پوښتنه وکړه په مزار مې د ډېوو پوښتنه وکړه.